ولس ټي وي یوټیوب چینل درنو او قدرمنو اورېدونکو، دا د یو ځل بیا زه ډاکټر انجینر سید فضل الرحمن صاحب پاچا ستاسو په درانه خدمت کې د یوې نوې خپرونې سره حاضر شوی یم. قدرمنو دوستانو، خدای وکړي د دې خپرونې تر پایه موږ سره ملتیا وکړئ. دوستانو، د معمول مطابق موږ په دې خپرونه کې تاسو ته یو شعر او ورپسې بیا د زړو هنرمندانو په غږ کې ښکلې چاربیته تاسو ته په نشر رسوو. یره دې نه وي قدرمنو دوستانو چې دا د چاربیتو خپرونه ده او دا مو د درو بر پښتونخوا دپاره تیاره کړې ده. قدرمنو دوستانو، چې زمونږ خپرونې لږې ټکانې دي د مصروفیاتو له وجې نه، انشاءالله راتلونکي کې به مونږ نورې هم ښې ښې خپرونې ستاسې په درانه خدمت کې وړاندې کوو. امید لرو چې تاسې مونږ سره د دې خپرونو تر پایه ملتیاګانې وکړئ. دوستانو، راځئ چې دې شعر ته غوږ کېږدو. د شعر عنوان دی هر غلیم. هر غلیم او یرغلګر ته تور او سپر یم، که هر څومره په بدن کند او کفر یم. وړاندې وروسته تاریخونه زما ګوره، وړاندې وروسته تاریخونه زما ګوره، په جهان کې نمایا لکه د لمر یم. پیدایش مې په جنګونو کې دی شوی، پیدایش مې په جنګونو کې دی شوی، زه د هر دښمن د جال نه خبر یم. چاته وربه یو ذره نه کم خپل خاوره، چاته وربه یو ذره نه کم خپل خاوره، زه په دغه خاوره تیر د مال او سر یم. ماته مور زانګو کې دا سندرې ویلي، ماته مور زانګو کې دا سندرې ویلي، زه پوی کړی خپلې مور په زیر او زور یم. ننګ او پت غیرت زما د ژوند مقصد دی، ننګ او پت غیرت زما د ژوند مقصد دی. تیارسۍ د خپلې خاورې ته عسکر یم، که یو نه یم ته مې مه بوله بیل نه یم، که یو نه یم ته مې مه بوله بیل نه یم. یو وجود یم، یو بدن یم، یو کمر یم، چې په سر دې د زمري په شان سورېږم، چې په سر دې د زمري په شان سورېږم. حیدري ناره تکبیر الله اکبر یم. په نظر مې مرازه که ځان روغ غواړې، په نظر مې مرازه که ځان روغ غواړې، زه هغه باز د پامیر په لر وبر یم. ګزارونه دي تاثیر هېڅ په ما نه کړي، ګزارونه دي تاثیر هېڅ په ما نه کړي، هر ګزار ته دې ولاړ لکه د غر یم. جان فدا د خپل وطن نه زه سیار یم، قربانۍ ته آمده یمه حاضر یم. قدرمنو دوستانو، دا یو ګډوډ شعر و چې ستاسې په درنو حضور کې مې وړاندې کړو. په دې کې ستاسې د خوشحالۍ او د تفریح سبب شي. زموږ خپرونه ادامه ده. قدرمنو دوستانو، موږ سره د دې خپرونې تر پایه ملتیاګانې کوي. دوستانو، سترګو جنگ دې زړونه درزيږي بان غشي ورغینا د سترګو جنگ د مینې
مینې ننګ دی یا روانېږي سر زما په مینه کښېنه د مینې ننګ د سترګو جنګ دی زړونه درزېږي باڼه غشي وروینه د سترګو جنګ د مینې ننګ دی یا روانېږي سر زما په مینه کښېنه د مینې ننګ زړونه په مینا پیوندېږي د سترګو جنګ دی عشق ارسو زورېږي د سترګو جنګ دی د سترګو جنګ دی یو خوږ نظر یې زخمي زړه ټکوروینه د سترګو جنګ د سترګو جنګ دی یو خوږ نظر یې زخمي زړه ټکوروینه د سترګو جنګ د مینې ننګ دی یا روانېږي سر زما په مینه کښېنه د مینې ننګ د سترګو جنګ دی زړونه درزېږي باڼه غشي وروینه د سترګو جنګ د مینې ننګ دی یا روانېږي سر زما په مینه کښېنه د مینې ننګ فضلونو ګډه سلسله ده د مینې ننګ دی د مینې ننګ دی د قتل گئی وړې وړې خولې ته راځینه د مینې ننګ دی د مینې ننګ دی د قتل گئی وړې وړې خولې ته راځینه د مینې ننګ د سترګو جنګ دی زړونه درزېږي باڼه غشي وروینه د سترګو جنګ د مینې ننګ دی یا روانېږي سر زما په مینه کښېنه د مینې ننګ چې نازولې په ناز ګوري د سترګو جنګ دی د زړه دنیا ورسره خوري د سترګو جنګ دی د سترګو جنګ دی سیلاب بیا د مینې اور تازه کوینه د سترګو جنګ د سترګو جنګ د خپرونې د پای شېبې دي اوس زه ډاکټر انجینر سید فتح رحمان صاحب پاچا چې بیا په بله خپرونه کې تاسو ته حاضرېږم اجازه غواړم تاسو په او بخښونکي خدای سپارم په مخه مخه